رمضان سره شهري الحمد لله رب العالمين رمضان دا عربي لدول شميا شو سخه يومي شتا او د اسلام په دین کې ترټولو زیاته محترمه ميشتا له نور ميشو سخه د یو شميو ځانګړتيا او د فضیلتونو رمخه جلا شويده چې عبارت دی له مړه دا چې الله جل جلاله د دغ ميشه روجن ول د اسلام سلورم رکن ګرځول دي لکه سرنګ چې اته فرمایلي دي شهر رمضان الذي انزل فيه القران ترمضان میا شغه میا شې قرآن کریم بکلی دل شو دې د بوخاری او مسلم په روایت کې د عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی اسلام له پنځو ارکان سره دورسوي چې په دې خبره گواهی ورکول چې له الله جل جلاله پردې حق معبود نشتا او محمد صلی الله علیه وسلم د الله تعالی بندا او رسول دی او لمس قائمه او له زکات ورکول او رمضان اوژنول او د بیت الله حج کول دویم دا چې الله تعالی پکه قران کریم نازل کړی دی لکه څنګه چې الله تعالی مخکنیات کې فرمایلی شهر رمضان الذي انزل فيه القران د رمضان میاش هغه میاشه چې قران کریم به نازل شو دی دریم دا چې الله تعالی پکه د قدر شپه ګرځولې ده چې له زرمیاش څخه غورش پدام دګه څنګه چې الله تعالی فرمایلی دی ان انزلناه في ليله القدر مجد القدر په شپه نازل کړی دی او بل زه فرمایلی دي ان انزلناه في ليله مباركه ان كنا منذرين بشكه موږ دا قران په مبارک شپه کې نزل کړه دي بشكه موږ ويرون کیو <applause> الله تعالی رمضان میاشتہ د قدر د شپې په وجه غرواله ورکړه دي او د دې شپې د فضیلت په حق لا سوره القدر نازل شوې لري او ډېر احاديث په دې حق راغلي دي ځینې د حقینه دادي دا ل ابو هرره رضی الله عنه خبر واده چې رسول صل الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی تاسو ته تا یو مبارکه در رمضان میاش راغله د دې میاش روزی الله تعالی په تاسو فرسکری دی د اسمانونو دروازې به خلاصي او د جهنم دروازې به بندي کی او سرکښ شیدان به تړل کیږي په دې میاش کې وښپه ده چې د زړو میاشتونو غوړه ده او څوک چې د هاغینه محروم شو نو د هغه غا... نو هغه د هر هر خیر نه محروم شو او د ابو هرره رضی الله عنه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی څوک چې د ایمان لمخي او د اجر په نیت دقدر پښپرا پاسي هغه ته به مخکې ټول ګناهونه معاف شي څلورمدا چې د ایمان لمخي او د اجر په نیت دریمې شپه روزونی ول او تراوی کول الی تعالی د ګناهونو د بخښنې وسیله ګرځولې لکه څنګه چې په بوخاری او مسلم کې د ابو هرره رضی الله عنه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی سوک چې درمضان روجه دی ایمان لمخي او د ثواب پني دونی سي د هغه مخکيني ګناهونه به وبخشي او په بوخاري او مسلم کې د نوموړي صحابي ساريوادي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی سوک چې د ایمان لمخي او د ثواب پني تر رمضان میاش کې راپاسي د هغه مخکيني ګناهونه به وبخشي او ټول مسلمانانو درمضان میاش د قيام اللیل په با سنتیت باندې اجماع کړی او امام نووي رحم الله فرمایلی چې د قيام اللیل مراد تراویید دی یعنی تراویو سره د قيامو لیل مقصود ادا کی پنځم دات چې الله تعالی په دې میش کې د جننه دروازه خلاصوي او د جهنم دروازه بندوي او شیطان په کې پزنډور سره لکېږي لکه سرهنګ جو بوخاری او مسلم کې لا ابو هرره رضی الله عنه خبرواد چې رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی دی کله چې رمضان راشي د جننه دروازه خلاص شي او د دوزخ دروازه بند شي شی. او شیطان په زنجیرونو وټرل شي څ په ګم د شي الله تعالی په هر شپه کې خلک له د زخ څخه آزادوي امام احمد ابن حنبل لا ابو لا ابو امامه رضی الله عنه سخري وات کړي چې رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی الله تعالی د رمضان په هر شپه کې خلک آزادوي د ورنه منذری رحمه الله فرمایي د دې بسند کې سبق نشته او شیخ الوانی رحم الله په صحیح او ترغیب کې د حدیث صحیح کړي دي او امام بازار په با خپل کتاب الکشف کې ل ابو سعید رضی الله عنه سخری وات کړه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې انا تعالی درمضان په هر اورز او شپه کې غلمان زده وی او هر مسلمان لپاره په هر اورز او شپه کې یو قبول شوی دعاوي وو هم دا چې درمضان میش روزنه ول د هغه د ګناهونو د مغفرت سبب ګرځي چې تیر شي رمضان سخه ورسې شي وي کله چې لالوې ګناهونو څخه ځان وژاتی لکه څنګه چې په صحیح مسلم کې صحیب دي چې رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی پنځل منځونه او د یوی جومنه تربل جومې پوري او د رمضان نه تربل رمضان پوري د هغو گناهونو کفاره ده شي د دې ترمنشي وی کله چې لږی گناهونه څخه ځان و ساتي اتم دا چې د رمضان میا شروجه د لسو میا شتو دروجو برابر ده لکه څنګه چې په صحیح مسلم کې له ابو ایوب رضی الله عنه څخه وروده چې رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی دي چاچه <شاوشي> درمضان ونی روجی ونیولی بیاي ورپسې شپګروجی د شوال مې شونیولی دا دا سېدا لکه د چی ټول عمر روجی نیولی او امام احمد روایت کړی چې رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی چاچه درمضان روجی ونیولی نو یو مېش بای په لسمې شوې سابې او وروسه ورپسې شپګروجی ونیسي دا ونی دا سېدا لکه د چی ټول کار روجی نیولی وي نه همدارچې څوک له امام سره ترپای پوري ودریږي دا د هغه لپاره ټولش په عبادت کې صحي د ابو داوود و غیره د روایت لمه کی چې ابو ذر دی لهو سخر واد د چي رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی څو چې لایمان سره طرحه هغه وخت په وروډري کې تر سو سلام وکړسوي دا د هغه لپاره په پا ټولش په عبادت کې صحي دا حدیث شیخ الحوذی رحم الله په خپل کتاب صلات تراویح کې صحیح کړي لسم دا چې عمره په کې د حصر برابر ده لو عبد الله بن عباس رضی الله عنه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه و سلم د انصار یوخص ته فرمایل ته لمک سره د حج کول نسمنه کړي هغه ویل موګ یووازي دوه خوان درلودل نو یو باندې پلار او زوی حج وکړ او موګ ته یو اوخ پری خدو چې موګ پری اوبر اوړو رسول الله صلی الله علیه و سلم تو ویل کله چې رمضان راشي نو عمره وکړه زکه چې رمضان کې عمره د حج سره برابر ده او د مسلمان پرواه کړي چې زمما سره د حج برابر ده یو رسم دا چې په دې میاشت کې اعتکاف کول سنت طریقه ده ځکه چې رسول الله صلی الله علیه و سلم پرې همیش واړی کړي لکه څنګه چې په حریز د عائشہ رضی الله عنها کې راغلي چې رسول الله صلی الله علیه و سلم باخره لس ورځې اعتکاف کاوه تر دې چې وفات شو بیا د هغه وروصایي بیبيانو بي اعتکاف کاوه دا رسم دا چې په رمضان کې د قران تلاوت ډیر کول یو سنت عمل دی رسول دی مؤکد عمل دی هغه داسې چې تبلته واوري او بنته واوري او د مستحبوال د لارې چې جبرایل علیه السلام با د رمضان په هر شپه کې رسول الله صلی الله علیه و سلم ملاقات کاوه او هغه ته بی قران کریم اورو د قران کریم تلاوت خو هسته هم مستحب عمل دی خو په رمضان کې ډیر مؤکد دی دي. دی الله سمدا چې په رمضان مېش کې روژه دار ته رو جماعت ورکول مستحب په طریقه ده دوجد دو حدیث د دو زید ابن خالد الجوهانی رضی الله عنه لچ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی سوق چیرو جدار ترو جماعت ورکړي الله تعالی به حق ته همغومره ثواب ورکړي د روجدار په ثواب کې به کمینه رازي